نو امام حسن بصری رحمت اللہ علیہ تابعی هم و ولی هم و محدث هم و لوی حدیث باندې ماہر او فقیه هم و لوی فقہ اللہ تبارک و تعالی دے دین فقاحت ور نصیب کړو. نو امام حسن بصری رحمت اللہ علیہ فرمائی چې دا مال دولت با دونه پورې تا ته فائدہ در اون رسئی سونه پورې تا نه جدا شوی نه وي. یعنی دا مال او دولت به تا ته هله فائدہ در رسی چې تا نه ملګرتیا کله کټ کړي او پرې کړي. وی ملګری خو هغه کس دی چې نه دی په غم کې پرېږدي او نه دی په خوشحالۍ کې پرېږدي، ہر حالت کے تاثرہ ملگیرتیا پالی او پیسہ حالا بستا تا فائدہ در کوي چې جیب لدے اوزی دکاندار تے ورکڑے حالا و بیاتا تا سے خوراکا پتر تپا ملاویگی خو پدا سی صورت کے بتا تا دا خوراک والا فائدہ در کی چې دے با بیا ملگیرتیا تا نکٹ کی بیاتا تا نرازی تا دا روٹی ضرورت تے تندوری تا ورغلے رو رجانا ما تا 15 یا 100 روٹیو ضرورت تے پیسے با ورکڑے پیسے با در نا اخواشی ملگرتیا با در نا کٹی حالا با فائدہ در رسئی. او عزیزانو پا دی خبر باندی ہم زان پوئی کے چھ دی مال و دولت کے پخپلا باندے اس فائدہ نشتا، نہ دادا خوراک پا کار باندے راضی، نہ دادا خاک پا کار باندے راضی، نہ دادا اغسطلو پا کار باندے راضی. ہاں برس اس کی بے استعمال ہوئے حالا بتا تا فائدہ در کر. یہ سڑی سدے پل اربہاو روپے مال دولت وی او دے پزنگل کے وی نو دے دا پیسے ہو خوڑلے خو نشی، نہ دکانشتے نہ اوبشتا نہ خوراکشتا پلوک بیامان کے ناستے خو اربہاو روپے دی اور سرا دتا دا پیسے فائدہ نشی ورکولے، دتا بدا پیسے حالا فائدہ ورکی چے زان نہ بے اخوا کوی او یو دکاندار تا بے حوالہ کوی پا اگے باندی بازان تا سا اخلی.